لوی سختن تعالی په سپیشلی نامه د کتاب لستونکو یوټیوب چینل قدرمن لیدونکو سلامونه اونې کې هیله مې ومنې یو چرته ملوستي و چې د درې څلورو علمی کتابونو تر لستو وروسته د یو ښه ناول لستل خورا ډېر اړین دي دا په دې معنی چې د تیرو لوستو کتابونو بار مو له مغزو کوز کړي او نورې مطالعې ته مو چمتو کړي مشهور روسي ولسله امریکایي فیلسوف لیکوال نقاد او د ام آی ټي پانتون پروفیسر نوم چامسکي به ویل چې د ناول لوستل موږ ته د انسان د ژوند او شخصیت په اړه تر ساینسي څېړنو ډېر څه را زده کوي د ناول لوستو په اړه یوه بله په زړه پورې خبره دا کیږي چې د ناول لوستل او د فلم لیدل ژوند زده کول دي د نورو ګټو تر څنګ د کلمو او ډلو او جملو جوړولو توان درکوي همداشان پیاوړی لیکوال او ژباړن جبار فراز وایي هغه خلک چې پر ناولونو د پوچو کیسو خیال کوي او لوستل یې د وخت ضایع بولي اصلا یې اهلي او د لوړې کچې داستانونه نه دي لوستي د مخکښو نړیوالو لیکوالو ناولونه د یو مکمل انساني ژوند خورا برجسته انځورونه دي چې له خوښۍ او شخړو واخله بیا تر غلچکۍ او نظرونو پټو څارنو خاموشه هیلو نیمګړو ارمانونو او لویو اهدافو او ژورو اروایي کشمکشونو پورې هر څه په ځان کې رانغاړي سیډانیان متل کوي چې مشکل په یخنۍ کې نه بلکې د جامو په انتخاب کې دی اوس هم مشکل په ناولونو کې نه بلکې زموږ ستاسو د ذوق په کچه او میچ کې دی ناولونه او لنډې کیسې اکثره تخیلي بڼه لري او ډېر کمې بیا د واقعي پیښو څرګندونکي وي داسې چې د یو چا د ژوند کیسه یې کټ مټ راخیستې وي او د کتاب بڼه یې ورکړې وي د ناول مطالعه کول ځان ته یو خوند او کیف لري ته به وایې چې دا هر څه زه په خپلو سترګو وینم یا به داسې فکر کوې چې دا یو فلم دی چې ننداره کوم یې بعضې ناولونه په داسې انداز پای ته رسیږي چې د جړا کنټرول د انسان له قبضې وځي او ځینې بیا په داسې انداز پای ته رسیږي چې د خوشحالۍ څپې پر وجود درشیندي که مو وپوښتم چې مفسد ناول مو لوستی ځواب به مو څه وي هو یا نه نن په دې ویډیو کلیپ کې درته په همدې ناول غږېږم مفسد د پیاوړي لیکوال ژباړن او ژورنالیست ایمل پسرلي نوی اثر دی چې په 2021 کال کې اکسوس کتاب پلورنځي چاپ کړی د هغلی پسرلي د نورو آثارو په شان مفسد هم د ناول لوستونکو او په ټوله کې د کتاب د مینوالو د خورا تود هرکلی سره مخ شو دغه ناول چې د ډایلاګ په بڼه په 299 صفو کې لیکل شوی یو جنایي داستان دی چې 30 بیلابیلې برخې لري لیکوال په یو وخت څو کرکټرې داسې لوبوي چې د پیښو زمان او مکان د مکالمو عدلونه او بدلونه خورا په زړه پورې دی تلوسه پکې تر پایه ژوندی وي او لوستونکي د ځان سره ساتي پیاوړي پیغامونه یې د کیسې په منځ کې ډېر په خوند ځای په ځای کړي دي او د افغانستان اوسنی وضعیت یې پکې داسې دقیق انځور کړی چې ښایي نیمه پیړۍ وروسته خلکو ته د اوسني زمان انځور ډېر روښانه وړاندې کړي ناول د یو سپېڅلي مامور د مفسدو خلکو لخوا د فساد په خبیثه کړۍ کې د راګیرولو بیا له هغه څخه د شخصي موخو دپاره د کار اخیستلو په محور راڅرخي چې د اوسنیو حالاتو ترجمانی یې ګڼلی شو د مفسد ناول شروع جالبه ده او همدا د شروع جالبوالی زما په شان ناول لوستونکي اړ کوي چې تر پایه یې ولولي د مفسد ناول مهم کرکټر صادق لوبوي چې د جنایي پیښو څېړونکی او عامر دی دا چې مخکې څه پیښیږي او صادق څنګه مفسد بلل کیږي خورا دردونکی ده په ټوله کې د ناول کیسه د نااهله قاچاقبرو چارواکو د هغوی په ډلو ټپلو همدارنګه د څه راکړه او څه واخله او په مجللو دفترونو کې د منحوسه څیرو په ناسته او د دوی د شخصي ګټو په پاللو راڅرخي خو قرباني غریب او بې واسطې کارمندانو ښځینه وي کیدای شي ډېری ملګري ووایي چې دا خو ناول دی او یوه خیالي کیسه یې په تور بدله کړې ده خدا باید ومنو چې مفسد ناول د هغه کمو ناولونو په کتار کې راځي چې زموږ ستاسو د ټولنې او په ټوله کې د دې وطن یو روښانه تصویر وړاندې کوي په دې ناول کې د درې تنه ښځینه کرکټر بیخي جالب
علي خود تشویش وړ دی او مونږ تاسو په خپل ټولنه کې عملی ګورو لوي سره په کور کې خبرې نه کیږي لخلي اور بادوي وجه دا ده چې هغه تاریختیا نه ویل کیږي او نور دوی بیا د خواله رسنیو په کارولو د کورنۍ لخوا رټل کیږي او ډیره وخت ورته نه پاملرنه د دوی د بیلار کېدو وجه ګرځي د ناول دا برخه چې د زینت په نوم یو انجلۍ څنګه له کوره تیښته کوي یا څنګه تښتول کیږي یوه ګونګه معما ده او په تیښته کې د لوړپوړو چارواکو لاس درلودل د دې څرګندونه کوي چې ډیر کله د انسان تښتونې په قضیو کې لوړپوړي چارواکي لاس لري خو د دغه انجلۍ تیښته یې د پلار چې پخوا والي و پسې سناتور او بیا وزیر کیږي د یو سرخوږي جوړول او په یو نه یو شکل د وزیر کېدو د مخنیوي هڅه بلل کیږي خو چا چې د انجلۍ د تیښتې پلان ترسیم کړی هغه د کورنیو چارو د وزارت معین او د هغه ډله ټپله ده چې د وخت په تېرېدو یې د یاد وزارت د تحقیقاتو او جنایي پیښو امر افشا کوي د یاد معینیت اړوند یو کارمن چې په دې ناول کې مفسد بلل کیږي په یو موبایل او موټر چې د دفتر لخوا ورکول شوی پر دې بهانه نیول کیږي چې ولې موبایل او موټر په وخت نه دي تسلیم کړي محکمې ته ورپېژندل کیږي او ممنوع الخروج اعلانېږي اما چا چې د یوې تورسرې د تښتول کېدو پلان جوړ کړی او عملي کړی سپین سپېڅلی ګرځي تر یو وخته د زینت د تیښتې موضوع پټه ساتل کیږي خو کله چې د نجلۍ کورنۍ هغه کس وژني او زینت خپلې کورنۍ سره یوځای کیږي پلار یې د وزارت چوکۍ خپلوي له هغې وروسته زینت ته اجازه ورکول کیږي چې خواله رسنیو کې په خپل نوم فعالیت وکړي او هم مهاله تلویزیونی مرکو ته لاړه شي ناول ټول خوندور دی خو د نجلۍ پلار او مخالفین یې د نجلۍ نه سیاسي استفاده کوي پلار یې د وزارت چوکۍ ترلاسه کوي او مخالفین یې د تورو تمبو شاته اچول کیږي خو په پای کې هغه کارمن چې یاده موضوع یې څېړلې مفسد بلل کیږي که د دې کتاب په پښتۍ لیکل شوی پیغام ولولئ نو دغه پیغام لوستل مو اړ کوي چې ټول ناول تر پایه ولولئ په دې پیغام کې لیکي چې په سیاست کې وفا نشته په مفسدو خلکو کې رښتیا نشته خو زه ولې یو څنګه مفسد وبلل شوم شاید یوازینی بلل شوی مفسد یم چې فساد مې نه دی کړی یا شاید زه غلط شوی یم قضاوت یې پر تاسو چې زه مفسد یم که د سکرو په کان ورپېښ شوم له ټولو سره زه هم ککړ شوم هسې دوړه وه که پوره سکاره و چې خیرن یې کړم مفسد د هغه خلکو کیسه کوي چې په ښکلو مخونو یې ډېر خلک تېرستل شوي دي او همدا ډله خلک د غریبو او رښتونو خلکو له صداقت او ایمانداری ګټه اخلي او د یوې آلې په توګه یې کاروي نو په آخر کې تاسو ټولو هغلو او هغلو ته د دې ناول د لوستو بلنه درکوم ډاډه یم چې ډېر څه به ترې زده کړئ نو ښه مطالعه ولرئ ډېره مننه